اما بعد فعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان الى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم یو حدیث مستاسمعخه ذکر ک کدا حدیث ام دیروازوخه په داستار بندو ک دا بخاری شریف د ختمه موقضا لستل کیږي علماء د دې متعلق بیانات کوي دا حدیث هغه دي چې امام بخاری رحمت الله علیه د خپل کتاب صحیح بخاری په اخر کې راولل اخیری حدیث ته او په کوم علاقه کې چې د بخاری شریف ختمي نو دا حدیث پکې علما لولي د دې حدیث معنا ذکر کوي شاګردان او او دې سره یو باب د دا غباب او د حدیث متعلق څه کم بحث یې ذکر کړي نو دې کې همونکې طالبان و تا د طالبان خپل خبرې کوه هغه علمي خبرې وي ما مناسب وګڼل چې رسول الله مبارک دا حدیث فرمایله ده او دې کې د یو دوه خبر او ترغيب ور کړې ده چې دا, دا وایي نو padara nisbat za maqsud dara ge zakhpal dostan hota u khpal u muxtadiyan hota dadhi hadith mutaliq yo so khabaryo ko dadhi hadith rawi chi watawai hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu dadrat Abu Huraira pa sahabon ke da huzur pak mubarak pa nazde sahabon ke paate shavil د پیغمبر علیه السلام سره د رولګ وخت یې کړې ده د نورو صحابه او په نسبت تقریبا درینیم کال خو شاو وخت یې کړې ده لکه د مدینه منوره ته هجرت وکړه نو دا سن سات هجریه او محرم او د محرم یاشوه او حضور پاک خیبر فتح چې کوم د یهوديان وګړو نو داسه وخت کې حضرت ابوهریره رضی الله عنه او رسول خیبر فتح شوو او دا غنیمتونه راغون شوو نو سن سات هجره محرم کې د راغه نو سره ازن 8 محرم یو کال شو د نه محرم دویم کال شو د لاس محرم دریم کال شو درې پورش او بیا سفر او ربيع الاول سومیاشت ده پاسه درکاله تقریبا ده حضور پاک سره ده دفتر شویر په دې دریو کالو کې د رسول الله مبارکنه ده خوازه ده او د حضور پاک د ټولو نه زیات احادیس دوه مت رسول دی 15 زره درس وسالو یا احادیس دوه مت رسول وباصره نورم ده وچې کم دو مت رسول دي د خو بډېر شید رسول ممکن نه خو چې د دنیا صحابه او تابعینو کم نقل کړل دي ومت نو غو 15000 زره درې سو سلو او یا احاديث نو پد وروسته خلکو سوال کا وي تاع د حضور پاک سره وخت په نسبت د نور صحابه کم تیر کړل ني او حدیث ډېر نقل کيدا اوله نور صحابه حضرت ابوبکر صدیق ټول عمر ور سره تیر کړل حضرت عمر فاروق ټول عمر تیر کړل عبد الله ابن مسعود ټول زندگی تیر کړل نو دا غوينه احاديث کم منقل دي اوستانه زیاد دا ونه دوه وجهه ذکر کړې ویو خداوا چې انصار او صحابه په خپل کارونو کې مصروف انصار وبہ پخپل پټو کې کار کوم حضور پاک لممراتل خو بیا به پخپل پټو کې باغونو کې کار کوم څو خبرې لور کوم مهاجرین چې کم دمکی وږي بخل تجارتونه کول او زم ما بطوله زندگی د حضور پاکستانو زم ما پټیو چې پټې کم سمبال کم نه به تجارت کوم بس پنا راخېټو او په ملخېټو وا د رسول الله مبارک سره به موجودم نو ما به احاديث اوریدل چغی بناوریدل تر دې حدا پوره چې زبد حضور پاک د دروازه مخه تم لاس تو ما بسر د پیغمبر علی سلام د دروازه پدرسل لګول او په ما داسه وخت تیر شوه دی چې زبد لوګي د لاس به هوش پروتو خلق او بوي کې ابو حريرا باندې پيريان او والدې مرغي پيرا غلي دي سر لبيراله لته را کولې قسم په خوده ک ما باندې په پيريان يا مرغي يا د دماغو بيماري و زبد اللغد الاسا د حضور پاک د منبر پا او د کوټه په میاس کې बेहوشه پروت او یو ورځ وي ډېر زیات اوګيو ما نو د جمعه په اغلا رچه پکې عام خلق بتل پاري کې ودره دم چې زماده رنگ تبسوک غوري زماده وجود تبو غوري ما بکو ته ډوډۍ لبوځ سوال حرام دي سوال مه نکو اگر کې پداسه موقدبل نه غختل جایز دي چې سړي دمره اوګي او مرګ لري ته وای چې ما بوزا لکن بیا دوي ما مناسبو نه غنل کې دې شیرا کرسنی او ما ته وای چې خپکه ګما دمخه خبر نه نل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ تیر شو ما وبوبکر د یوایت تاسو تناکو ا غایت ما ته خه معلومو لیکن ما مقصد ما او دا او چ دی به ما ته وګوري او د اخره روغه د خېټه پوری کانه تللی کورتابه مې و زیاب ما ته و چې رازه فلاره کې سو قران نه خې کور کې بدت و خه حضرت ابوبکر نه تیر شو هغه کې ولک دکه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغه دا غنا مم د آیت د پوسوخه خر اتمالمو ومې دې بمکور ته بودلوله مرام باندې او غم نیت ته شوسو نه دیوته دعا لو ویل دي چې ابو هريره وتو وي وې ابو بکر د آیت په پوسمه نه نو کو ما ته خ معلومه اے عمر ما د نه د آیت په پوسوخه ما ته خ معلومه ما وې تاسو ته بمکور ته بودې بوم نتلو پا اروی ابو هريره سوونا نو سلام ابو طلح yes deke huzur pak pe rage chiraghi abu huraira alka abu huraira te mawe aw we razam aps huzur pak pasela korta chelaru tapose u kada kharak sash ta bibian aw tawache aw yow jam pe yow gawnda talarale gele yow jam pe وی ماته حضور پاک په فرمایل چې ورشه بوهره نا د صوفی چې څمر طالبان دي اصحاب صوفه هغه وبل له کې غلامان شما چې د الله رسول اوږي خوځه ما او دا صوفی والا چې زره غوالم دا یو جام د هغه مقابله کې څه شه ده او قانونم دا رسول الله مبارک دا چې کوم انسان تقسیم کوي د بارستو خوري نو پما به تقسیمای نو چې په مې تقسیمای نو زمانم بر بارستو راځي یقل نه دي کې ګټم پکې پا پاتش وې دا پیغمبر مبارک خبره داغي منل ضروري اخلاصې ته نو ویلالم د صوفی خلق مټول را وخت علماء لیکلي دي چې په صوفه کې کم طالبان دبد او یو نووال تر د دریو سو پورې کمس کم, کم نه ستو کمس کم او یو زیات درې سو د دې خوراک مسو دا غره خلقو چې نه کورو مسافر او مهاجر نه بچو نه مال او نه دولت اسمن دبد رسول الله مبارک تطراتو دې د پارجه د حضورې پاس ما سووري یادې کې او مت ولسی دا د دین Talibanو ان سوار و چې باید چې باغونو نو د کجوري غن چک به را پرې کنو دي ته به به را چات کې اوتاله مګې کې بس کچوې سب په خېوي نو دي کې به وږي شو نو دي په شکر اوا غشتن اغه لبی ټس ورک نو چې کمه کجوري په خېشه وي به تیر غول زېدې اقبه خور دا د دې خوراکو د غریبانو دا دین دا چې دانن په مونږ مزه کو من ځان ته موږ مسلمانان وایو ځان ته مؤمنان وایو اونن په جمعه تو نو کې ناس یو منځونه کاو کم دین یو بل تخا یو بل نه دکو زماده په خدای قسمه دا د دغه مسکینانو غریبانو د دې عجزانو صحابه مبارکته په ډیر تکلیفونه <تصفح> د حضور پاک نه قران دکو پلوکا کې د حضور پاک نه دینځ دغه حدیثه د کړل او خپل شاګردانو ته رسول اغه خپل او ته مونږ ته دین دا د دا داسه تیار مېلو شو لکه د الواز پليټ جسری ته پروتي مخامه مونږ په عمل نه کوو په دومره تکلیف دوی د دین د حضور پاک نوادس راخواران په پراتو په جمعات کې او په لومبه زمانه کې د جمعات سفر او سفر باراسان گی وختام پینو تاوبم لګیدو جامې بم, بم نوي د غریبانو یو لنګ بیوالو پاغه به اورت پټکړو کَمېس بنو د کَمېس په ځای ساده بنو اغه لنګ بم دومره راکوټو چې په لاس به کلک نیولو چې زمون اورت خکار نه شي وی لالماغاز صفی خان دانو تمی وی طالبان ہوتا کی رازے حضور پاک امغان ټول لال کې ناس دا یاو جام په بوخره را شروع کاوه د ختی طرف نا یول می ورکل اغه نپات شو بل می ورکل اغه نپات شو بل می ورکل اغه نپات شو بل می ورکل خپه بر بیٹا ټولوس کل موځه دا و د حضور پاکم اخیرہ کے چٹول خلاص شو رسول اللہ مبارک لمے جام ورکا اگا جام لاس کی دا سیونی وہ وی ابو حریرہ یو تپ آتے یو زپ آتے اس کا اشرب ما اس کا چی جی میں اس کا اشرب نور مسکا نور میں مسکا ہے مسکے کے گئے حضور پاک اشرب نور مسکا نور مې مسکل بیا ماته وایي چې اشرب شابس کا ما وی والله لا اجید لهو مسلکان ذ خدای رسول یو لار نشته پس کې ورواړو یو رگنی نم چې پکې دا ورواچو دښمه وماله حضور پاکلمه ورتل هغه باقی هغه اوسکل او جام په ختم شو دا د حضور پاک موجهه ابو حریرہ وی دقا سے جن میں تیر کرے دے در رسول اللہ مبارک نجدہ شوے نے کہ بار با پا سفر تا زبا و سرام کہ دا چا خوالا تا زبا و سرام کہ جمعات کی با زبا و سرام نو ما اغا حدیث تا حضور پاک نا یاد کردی دی چی بلچا نا دی یاد کردی دا یوا دویم سا دویم یوزل میں رسول اللہ مبارک تا شکایتو کن یدا اللہ رسول استان حدیث اور ام یری گمل یا دی گنا حضور پاک او فرمای صدر خور کا نو زما او صدرو دک می سپځه میدان ته وکړل اغه صدر می خور کا نو حضور پاک سا الفاظ اول است زما په صدر کی چف کړل وې ځانته مو مغازان پورې اغه صدر می را واغش او پسان پوری مې اومگا وي قسم په خدای کداغه نه پس زمانہ یو ټکی میر شوی حافظه مې مضبوطه وا او د پیغمبر مبارک نه جدا شوی نه نو زکما ډیر احاديث یاد کړې دي او مت مې رسول نه د مدینه ګورنر مروان نو مروان ابن حکم اګه چوي کدا بوهر را چي دي دا داوسی دا دوس قبیله یو یمن کې دوس قبیله دا دی خواغه حدیث وایي مونږه د نور صحابون النور داغه په شکر هغه غوخ په مجلس ته گورنر هاوس ته ویا به راځي دا حدیث را تاوه او شاته سړې پټ کینو لو وایي دې کم حدیث وینو ا غزان سره لیکا امتحان دې ریښت نو حدیثه پته او به یو سل حدیثه ته وې سري بلکې بعضي کتابونو تعداد ده نه زیات دي کېلې وي بس دا ټیک شابه وره نه مستحدیس و اورېدل نو چې ابو خورېره رخصت کنو کال پسه بیا راو وختو یو کال پسه مروان دای وته نه دی وې چې تاغه حدیث مونږ لیکلې دي شاته پټسळे کې نو لري او پاره لیکلې وي به وره پروس کال کې دې مونږ تکم حدیث ویلو اره تبیا وایا پروسکان مانکه یو څلېته پوسو کې چې تا پروسکان پدې میاش کېو تقریر دل تکړه وراته بیا او خدای ګو کماته یا راتبه یادم کې چې تا د مور او پلار متعلق تقریر کړو کال مخ کې غو کا او به کم خو هغه مخه بران نه پکه بعد خبره زیاتېږي بعد بران نه کميږي پوره چاته نه یا او دته به پروس کال چې د کم حدیث مونږ ته ویل دي اگر ته به وایا ابو هريره رضی الله عنهم اق حدیث تاول نا اخره pore اوه مروانه غسړی ته وی ګورالا شاته پټکې نه پروس کال چې ویډیو اگر ګورا یو حرف کې یو ټکی کې زیاتې کمونه کټوله وت ازبر د 10 13 کله کمجه صورت فاتحه ته رو د ابو هريره چونکہ رب العالمین دا قرآن و دا سنت رسول مخلوقہ قرآن و سنت تے ارسی اگا زمانہ کے سکول کالج کمپیوٹر کاغذ خلق پیدا کل دا صحاب و پش کل کے اغویر مضبوط حافظے حافظ کی دنیا بدا گئی مثال پیدا دا داب وغ ناستو په مدینکه د حضور پاک د حدیثو درسو نه کې دویم طرف ته دا بوهر را عبادت گزار سومره دي چې د حضور پاک مجلس کې پاتشي او د رسول الله مبارک سره پاتشي نو هغه سوال نه پیدا کوي چې د پیغمبر په نقش قدم د قدم کې نه دي دی؟ یو دیو یوې خځه یوې نو کار یو زمانې کې نو دش پدري زا تقسيم کړيو يو شپما خذبي خوي عبادت پېکو يا وېسا بل سکه بغ علماء وي خو لګيابو عبادت پېکو بل شپکه ابو هريره وي خو او بل حديث پې یادول داولې وي چې زم ما پکورکي داسر ټيم تیر نشي چې د رب العالمین عبادت پکنه کوي حضور پاک د تہ فرمایلو وی ابو حرائر تہ تہجد ولما پاسا بالکل مپاسا تا اخر شپه کې خوب کا وا زکه چې دبه پر لومبه شپه کې حدیث یادول دا رعایت تو رسول الله مبارک ورکړه لیکن د حضور پاک د وفات نه پس ک یو حوالہګی د دره حدیث کې بل طرف ته مولا القاری نکلی دی, دی مولا علی القاری چې کم د مشکات شارح دی وید ابو هريره یو مزه جوړ کړي وي پړې فيها الف عقدن پاگه کې زر غوټه جوړه کړي وي لکه مون خلک تسبیح اړي کنه هغه زمانہ کې غدا تسبیح نه وي اوس خو تسبیح دي تار کې به اړي هغه غوټه ور کړي وي تار لن یو یو غوټه بيد سره خلل اړو لوي زر غوټه پتا تار کې اچول وي يسبح بها پا غزر غټو به د الله تسبیحات وي علا بود کی حضرت ابو حریرہ علا بود کی دا چی دولس زر کارتا اللہ ذکر ہوگا روزانہ بے زر کارتا استغفار وے لگیا دی حدیث و درسم کئی ایک ہزار کارتا استغفار دولس زر کارتا بے ذکر کو تسبیحات دا پس با بہرے رو دشو دس صحاب سرد عدے کے دپ پیغمبر مبارک شاگرد دے سرد دے کے رسول اللہ مبارک پس سپلے گرزو گرزول دے سرد دے کے رسول اللہ مبارک خادم دے سرد دے کے رسول اللہ مبارک نوکر دے سرد دے کے رسول اللہ مبارک عاشق دے سرد دے کے رسول اللہ مبارک تپس دا داغت حدیث و استاز دے سرد دے کے رسول اللہ مبارک پہ ہر خبر و فعل عمل کرے دے بیا هم چې کم وخت مریو وفات کوي نو غریب جاري نو مارګریټ شاګردان غیر چا پیړه تو دې به ور نه ولا جاري ولا جاري څه چل شي لک سات پس بده د خپل محبوب سره ملاقات کیږي صحابہ به مرتبه خوشال ذل چې زموږ دا مرنه پس د رسول الله مبارک سره ملاقات کوي دا غینا خپل محبوب ته لیدي په دې سوچ چې رسول الله مبارک زموږ نه لال بیا به کلي نو رسول الله مبارک زموږ نه لال کې بیا به کلا او سره ملاقات کوي مرتبه خوشاله صحابه چې دا مرنه پس د رسول الله مبارک سره ملاقات کوي بیا به غنورانی چهره به بیا کلي نو د حضور پاکه رح کولې شونډه ما بیا کله دا غېنه خبرې روزه مونږ به وینو دا غغه مبارک خشتستر کې به مونږ کله بیا ویني امون با غکل چې هر کله وینو نو چې وفات کې دل من یو بل ته وصیت کو اي وای ته وفات کېږي ولک سات پس په دې حضور پاک سره ملاقات کې زمو سلام برسې کوره زمو سلام به

زما یو دوست دی مثلا هغه په کراچی کې زو ور سره په ټلیفون خبرې کوم په موبایل مورسره کوم خو دا کراچی مې سو کلی د اوزیو ملک غوړغه ته زما سلام رسو دار شیخ پلان دازي نو صحابه او تپته او چې کوم درو سلام وايي فرشتي ور رسي خدا ځان له خوند چې سو مری او ورته چې زما سلام رسول الله صلی الله علیه و سلم او رسول نو صحابته غیر چې اړتودې او د سالګېوي نمو سلام به حضور پاک درسه بهرانه ویلی جار ویلی سجله او ته وتکه ویرونو دا باورای غره داډې را ضروری خبره وی جارم پدې چې سفر ډیر وګد دې او سامان کم دې آی هاي واقعي سلې دوبه تلان شي یو کال پسو پسل شي سعودی تلالش یو دو کال پس بناشي لندن تلال ملیشیا تلال درې کاله بطیر کې سلور بطیر کې لس بطیر کې خپل کلي دم واپس راشي ودا مرګ په سفر کې او سړی ورشي دا غه واپس کېدل بیاګران نه, نه واپس کېږي داسمه کلا عربیانه شراته خیر ختم د خپل کور ته واپس نشی راتل دی خپل بستر ته واپس نشی راتل دی دا ځان لچې خشتخ ګولې قالینا غشتره دا پوسټ اغه لنښیناتې او دا علام د فور چې کم ځان لے دا خدا دا بسترې جوړ کړل دا او پوسټ بالاخه جوړ کړل د لبین نشیناتله دا چې کم اسی ځان تا کوټه کې لګولې دي د دې اسی یخل لبین نشیناتله په جمه کې چې دا کم ایټر لګولې دي د دې ګرمایش لبین نشیناتله ختم خیر او خلاص کم کور چې جوړ کړل دي او یانزه په هغه دروازه وتا په خدای قسم کپد کور واپس قدم کېد ختم خیر او خلاص د مرګ سفر ډېر اوږد سفر دی لرونه ډېر اوږد سفر, سفر. رسول الله مبارک فرمایو اذکروا حازم اللذات هغه مرګ ځان تر یاد کې چې د دنیا ټول خندونه او د دنیا چې څمره خواګې دا ټول دړې وړې کې وختامې کی مارګراغه د جون خواګه ختم مارګراغه د بچو خواګه ختم ځانته چې بچیرا نزدې کې او بیا نو سه ځانته را نزدې کې یا نو سه او د ظلموري ونسی په خده ډېر خون کې قسم ډېر خون کې زوی چې سینتا یو زے کې دا بل شان خون خو نو وسې چې را یو زے کې ان وسن وسې دا به مونږ اورې دل اوسه مولې دل نو د زوینن وسېخوږي دزوینن وسېخ و جاي بابا جی به مونږ وې وېدا زوی اونادا او دا نو وسې می ویری نو مې وای خو جاي لمونځ په تاسو لاګیه دا چې خپل اولادنا د زامن او د لونو نه د زامن او د لونو بچي خواغي د خوان ختم شي چې مرګ راغي بیا زوی نشینځه کول چې دا خپل کم نو سه نشینځه کول چې دا خپل کم ختم شي کوم پیسې د نپالماره کې پاتې شو او په بنک کې 13 واپس نه ورځي په پليټ کې د نکم خوراک پاتې شو په پا خداي کې ګوتې ولا یو سه خله ته را نځي مګیر کړي دې د امر ګرو ټول خواندونه ختم ټول خواحشات ختم دړې والے یو طرف تم د خوره دیوال بل طرف تم د خوره دیوال برام د خوره چت چې په پی پرو پیغام خورا بالا هم د خوره او دا ټوکړي موکړي کفن دا بسورزه پس ختمش. ختم شي ختم سترګه پټه شو چی انجی پکې راواله خیټه کې د نن د دنیا په کلمو کې ګن پروت یو چینجی پکې الګي حقار کوي د ځمکه نه نورم چینجی روزي غم په لګي کار کوي او کلامارانه وللمانه دي الله دې مسعود سمو د پسته خیټه په دې قبر کې دا وجود او پڑسیږي دا وجود دوونه پڑسیږي چې دا ټوله حدکې دا ښایشي دا دکې او سمو ده پس د انسان د خيټه دومره مزبوط غرضو دو کی او دماکو کی او دا پداميان اوشلي کی ختم دا چنجلګ یی پدې وخو پدې کولمو دا خوري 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 دسترګ خوري دا الله سنت تشردو کی پات ديشه پاډو خپل چنجلګی د لیدامورجی کی خیر او خلاص سمرح کولې وجود الله الخطب د انسان په دې خولي وجود او د خپل سترګو دا زناکاري کوله ختم شي اي جنې تا د خپل وجود د خدای په دشمنه کې استعمالو ختم مرصوبه خاتمېږي د پاتې کې ګنا نو ډېر وغت سفر دې دمر او ابو خورا راوند شخصیت فرمای وي سامان کم دي سړی چې دوبه تدي لاغورت دې پنده تدي کراچې دا نودیم مساله نفتی لذی نو تاسو کو چې د افتی سو پیسې لګي نو وتویره د افتی لزره لګي ځان سره احتیاتا شل درې اوس بلل ته برچانه سوال کو مري تزم یو درې ورځې لسل د مسالر سو خرچه کیږي یا نو شل دره بلګي ځان سره احتیاط ته د دې سره اوسې ولیکو پیسې خلاص شي هوټل گرانی لیکن دمره وګد سفر د دمرګ مونږ دا, دا غي سامان تیار نه کو چې لاندې به زموږ څې لګي په خبر کې سم نه نه پداسه وره درته به وراره غوندې سره فرمای وي سامان کم دیو مزل دی مونږ سره خو یې سم وشته نو خو ځان تا ګورم په خدای کسشت اسم بخودای کشتہ منزون دیو کدا گډ وړه منزون ز موسم منزون دی ټول د دنیا سوچونو کې پکې لاغېای کې لا قبول شي او دریا کارونه ډکه صدقې دي زمونږه کې لا قبول شي الله دې قبولې دغابو خورې را د رسول الله مبارک نه فرمای او حضور پاک څه فرمای کلمتانې د خبرې ماته ستوجه تاسو تا ده پارويم د طالبانو د پانا نه دو خبر دي ګور حبیبانه الرحمان رحمان ذات الله تدریخ وخید دل الله تدریخ وخید دو خبر دي صرف او صرف دو زیاته نا اګه دو خبر الله تخ وخیدی اګه الله رحمان دی په موتہ مهربانه دی په خدای چې الله ن زیاته مهربانه بل څه شته دی نا دا زمون شکل دا زمون وجود دا زمون مال دا زمون بچي دا زمون هیڅ رات دا زمون لالر اګه دا امر مهربانه دي چې مون ول مون زنه کو بیا مډړه راکه مون رۆژنه نسو بیا مډړه راکه رۆژا خور رۆژنه نسې بیا رۆځماتې ور کوي اخر خیر له لمه یو نو کار دا ما خبره نه منی ډوډې نه ورکو زما زوي زما خبر نه وني زه غوځم نن بناره تیرې ډوړې بنخره لکه الله ته نه منی مشرک د خوده دشمنه کوي مشرک رسول الله الله فرمایي حديث قدسي دی و ما تکنزل کوي کدا سو کوئی چې د خوده خزه ده د خوده تکنزل نه دي دا چې سو کوئی چې د خوده لور ده د خوده تکنزل نه دي دا چې څوک یې چې مال لا واپس د شي جام دې کولې دا خدای ته کنزل نه دی دا مشرکان دا يهوديان وې او زير عليه السلام دا خدای زوې عيسایان وې عيسای السلام دا خدای زوې دا په خدای کې اي پېدا کړي خدای ته کنزل کوي بیا خدای له ډوره ورکه خې ورکه زبردست ډوره والا خدای ورکه دا خدای بد وای بیا ډوړې ور کوي دا خدای دوشمنی کوي بربند ګرځي بیا خدای ډوړې ور کوي جامه ور کوي عزتم ولا ور کوي بچیم ولا ور کوي یار سپه دنیا کې ور کوي دومره مه ربان ذاته یا رحمانه دنیا وال اخره خدایا ته په دنیا کې په خل کو رحم کې په اخرت کې رحم کې پمون خدای په دنیا کې رحم کوي او پمون خدای په آخرت کې رحم کوي او چې بیا دی وتا نفلو کل یو نفلی رو جديونه ولا او خل دې وتا واځ كلا او اي الله بس بس تا بلاس لا په مخنيره کې د ترتبه आवाज درکړي بندز ما سوي ډېر مې را باندې زات دغ میرا بانا ذات کے دا اول خیر پورے ہر وقت کے ماں خوشحال ساتی کزو دم شم نما لس آکسیجن را کئی زسا اخلم کے دغا وقمہ یورا گم بن کا خیر خطرہ دغ ذات پہ گی دو خبری دی رو ڈری دیر ندی سوک پہ گی اللہ پہ لے گی کم اللہ چرحمان ہو میرا بان خوش اب گی خ دا دوه خبري سنگري خفيفتان على اللسان پوجب مثاله ستړي کېګې پمنه کته و چېر الله په خوشاليږي نو دا به لک پزستړي کېګم کنه ولې په کلو الله خوشاليږي چې بنده د الله ذات ته اوکړيږي نا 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 نا, نا. خفيفتان على اللسان پوجب دې رسانه یو به نستړي کېګ او بیا څو ثقالته په میزان د قیامت پرست کې متل ده اب پډکیږي درنې به دا که بشي تلا ځکه بل حدیث کې راځي چې سبحان الله يملا نصف الميزان نعمت تلا سبحان الله ډکېږي والحمد لله يملا هو نماء بق الحمد لله ډکېږي او تلا وای خدای اذان لغم دې اذا قبرنا داخلک پاس سوق بدس بیزوګانو په شکلې سوق دسپو په شکل چاله به پدې سپمو کې زنجیر واچي ورکاږي په خپل مخه بدوزخ چاله بخ بل خام لاشي د ساروی په شکل د تبوي پمارا سور شه دی په سور شي او ای صاحب کتاب لباږي او د چابسي د چابا بد شکلي اسخه د تبوي ټټ شپتا سوريګم په زور به را ټټ کیه ابد عمل به په سور شي او دا قلبه ولا غویان چې ته په قلبه کې او دا ستنې والا چوکه وسرهي په ري وي چې دا غوي تیزي نو دقرنګي د ستنې چوکه وي شاتنوي په دې کو نټي نه وي ابل به په سوري د خو د پاس قبر پاسي دلش بیا دا غنه پس د هر پیغمبر حوض دی زمون د خولي مبارک د پیغمبر د حوض نوم سره کاوس سره مونږ لږه ان شاء الله خپل محبوب پیغمبر پاره وبراکۍ کې خیر ان شاء الله ان شاء الله دا غنه پس عملنامې براخوري شاته په خلاص او شاته په غسلاس ځل د شاهده طرف نه اغه نه پس د دوزخ د او په دوزخ یو پل ده زمون خالق ورته پولیسو راتوي داغه پولیسو راته مخه تدا تل لگے دله پتل باندې په وزن څوک کوي حضرت جبريل علیہ السلام دتل دنده به نیو نی اوغت شي چې داسې داسې کوي کنه اغه ته بګوري جبريل علیہ السلام په خپل اللہ پخپل نگرانی کے رب العالمین آدم علیہ السلام بخپل و ٹولو بچو تی اللہ با آواز کہ یا آدم قم پاس بابس هم عند الميزان تل سرا دره گا جعلت كحكما بين ذريتك تم تخپل بچو په مینس کې انصاف ولا مقرر کړل ته دره گا انصاف دارچا چې سبا سوګدو نه وي چې الله ظلم کړې دې يرعود فرایسهو دا د ادم عليه السلام د اولي پره پیلې ده ولې چې وي دوزخ ته دادي ديم د عذاب چي نو سي دي جنت ته د عذاب چي نو سي دي په بچو نو سو خلخ خپو کې کیرام ملکاتین فرشتې چې د مونږ لیکې بدایل کې د مونږ ولانې ملک الموت او داغه مرګ ریچات چې ساګانې ستري اب مونږ ولانې او چې د کم پیغمبر او مصری صاحب کتاب کې ګیرا پیغمبر بم ولار او تل صبر دا حضرت داوود علی السلام د الله نه سوال وک وی الله دا تل راتاو خا نو چې وته او خلا نو به هو شپری و مکمل بے ہوش پر نو په هوشک راغی داوود پیغمبر د دا پیغمبر دیلوه طاقتې نو چې هوشک راغی نو جړلې نو چا ورتويس ولې جانی وی خدایا دا خوله راکاټتلنا کدا او اسمانو نا او او زمکه په یو چابړې کې واچې نو په یو پټی نه زکه وځي نو خدای دا به زمونک پامل سنگړه کې ورک شو خدای دون عمل خو زموږ نشته لکه دا طلب پډکه شه نو الله فرمایل اے داوودا چې زه دا اوه ولم نو په یو کجورم دکول شه الله دون رحم ولا ذات دا غتله بلګي او سخت ترواز درو نو ثقیلتان فی المیزان دا دوه خبره په تلکه درنه دي ترنه وره سوی حضور پاک چې دوی دګور ډېره نه دي دو خبری دی اور زمار رب پہ خوش زخم گی اس ثواب ثوابم نہیں زمار رب خوش آلی گی پکار دی چیزو ہے زمار اللہ خوش آلک لیم چیز خپل رب خوش آلکا نو پہ دے اللہم خوش آلی گی جب ہم پہ نکڑی گی اس طریقے گی ہم پہ نا او تلد ہم ڈکی ا دو خبری سے دی یو دے سبحان اللہ و بل بلدے سبحان اللہ العظیم دبې ستاسو ته خلاصه معنی مغه د لفظي معنی درته نه کومه د یو ټکی معنی دا چې الله ظاهر اې بنه پاک دې او د بل ټکی معنی سره چې سم رخ کلي صفاتونه دي کار علم دې کو قدرت دې کلي دل دې کور دې دل چې سم رخ کلي صفاتونه دي د دې حقیقي مانو کې مستحق الله دې عالم الله علم الله على ثابت زمون سے علم دې دا کو خدای را کړې دې کديما غيراله پټې خو دې خو ګلې ونيان به وب پيخه پګرمه منې پېق طاقت او قدرت په حقيقي معنيو کې د جصېفت ته د الله صفات زم ما سے طاقت ته ذکر پوس خدای غوانی نو دغلت بلال شم چې ونغه والي فالج به مې ودل ته پروت دې د بل پګو بګرده ټول دنیا چخکاری پتیاره کې او پزمه کې تل کې او برا دا ټول سيزونه چا تخکاری الله دا زما سي ديلي اوس په مې نظر کمزوري حلن بشي پستر غو بیا بسکه اوې دونکو الله دې میګیا نو پزمه کې پتل کې او د دریا پويخ کې چې کم کبان تسبیحات دالاو یا غلاو له خدغه زه او ما چې وګون کانه شي په وګلاس کې دمستو دې هغې ټول صفات حقیقي مستحق د الله ذات دی او څلې دا وایي چې لاته د غائب پاکه خدای تعالی خوب ناراضه ستاب بچو ته جات نشته ستاسو خزه ت ضرورت نشته ستاسو مخلوق ته ضرورت نشته تعالی مرګ ناراضي تعالی لا بيماري ناراضي تا, تا, تا د بچو ضرورت نشته تا اي چا ته ضرورت نشته پروردګار او چه دام بیاوی چې سم له کله صفاتونه د خدای تعالی مت خبير خدای توریدون کې تلیدون کې الله ته پتيار کې مخلوق وین تخلق باندې رحم کې رزق ورکې خلق له شکلونه ټول صفاتونه د الله ټول صفاتونه پکې را او اخره کې بیاوی العظیم الله ډېر لوی ده الله په خپل شان کې او خپل صفاتونه کې او خپل کارونه کې دمر عظیم تر د خدای په شان صفت د چای نشتا الله چې کوم کار کوي کوم نور راخه جي قسم په خدای کا سو کې راوخي الله چې د ګل کوم پان پیدا کړي تب په پلاسٹک ډېرې پان جوړ کړې واقع کې چې کوم لطافت او خوشبو یې ولله کا پکیغه پیداږي هغه پانکه چې کوم هغه کې کوم رس دې او دا غینا د شاتو مچې کوم شاتو واسي په خدای کا ته پکه پیداږي دا دو خبرې دي ورو په دې الله خوشاله دا دوه خبرې دي تل په ډکی دا دوه خبرې دی پیغمبر مبارک وې فرمایته وای ما سريو دلوې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم او د دې تسبیح با قبل جو مخذه مقراکلن ول پکې او سو خبرې ورتنورې موګه صرف دون د تمام في حضرت ابو هريرة رضي الله عنه فرمائے من قال سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم في اليوم 100 مره چه حاصل کرتا دا محيت ذنوبه وان كانت مست زبد البحر ويكدا غناه ن د دریا ب ز گمری ام بو تاخد معافی دنن سبق زمون سشو مون بدا کلمات پشوار اس کے سل پیرے وایو کے خیر انشان ہاں آن وایو آن سمرہ سمرکھی مسلمانان یہ اوزماں آواز اور زلما ہے سبحان اللہ وبحمدی سبحان اللہ العظیم دا بسل بس پیری دا نن پس بحثه کارن شروع کی انشاء الله او غورا ومقصد په پیش و کنه سبحان الله کی دا اره عیب له خدای پات دی خدای کی عیب نشتا وبحمده چې سمره کله صفته ندی ټول دا الله دی زمون دا, دا رز دی دا ختم او بیا سبحان الله دویم ځل نار العظیم پس عظیم تر دی الله پاک نو په پا دې لامل خوشاله کی تلم ډکیږي په جبه مسان سلورې پیری بټول مسلمانانو کې خیر ان شاء الله وای دا سو خبرې مې ارزه کوي قاعده تسبیحات ثنورې فیدی دی او ainda جمعه ک الله مخراقلا د تبو وین زماره نو دا یو سو مړی شوی دی یو زمنګ دا, دا بدرخیلو د کندی حاجی فته محمد خان صاحب وفات شو او الله دې مغفرت نصیب کړي الله دې او بخیر خاين سانو او ما په جنازه کې ویلو الله دې او بخي او, او الله دې وارسانو له صبر وركي بلدا محمد عمر کورونو د میر قادرین ګور وفات شوه دا الله دې مغفرت نصیب کړي او الله دې اخرت خوشاله نصیب کړي مردل آباد کې او د لنانو وفات شوه دا الله دې غم او بخي او الله تعالی دې اخرت خوشاله نصیب کړي ام باده خلقو بیماراند دي دوه غوختل دا الله دې روح صحتونو شفا ورکي او صبح کې نماز به سنت کرنا هي او کنه سنت به کې کنه او زموږ دلته د جمی عمر ګریله د ډکی ناراضي لایقت اخ لایقت اخ, آخ استاد لکسب نومې دي دا, دا غا مورافت شوی او زموږ د جمعه د منځ مستقلمرګریله اغتابم غیتبم دو کو چې له مغفرت نصیب کی او له اخرت خوشاله نه او د خدای خو نو الله دا ټول مرداګانو بخي الله دا اخرت خوشاله نصیب کی الله وراسام له صبر ورک او د غمونو فتنونو ټول راځ بل دادا چې سبانه بل ورځ د اتوار پر ورځ زمونږ په دار العلوم نومانیه او تمنزو کې د طالبانو د ستاربندیدا او د بوخاري شریف ختم بې او دوه ب کېږي ان شاء الله سمر مرګري ټوله شرکت کوي ان شاء الله تاسو تم د دعوت ته او کستا سو دوستان دي تاسو رونه دي ټوله ته دعوت دي د توار پروسخه خير ان شاء الله په نهبجه باندې زموږ پرګرام شروع کېږي پر پر او منظم په مدرسې په نوم باندې یکه او د بخاري شریف ختم بوي کې خير ان شاء الله العزيز او الحمدلله يو يو له سوا او پنځه درش طالبان د حدیث فارغی. او فارغی یول السوا او پنځه درش طالبان د حدیث د تخصص طالبانم دی پکې او د قرانګي پکې د قران شریف د حفظ طالبانم دی او د حدیث لو یا دورد الحمدلله خدای دې دریا کارو نو ساتي نو چې یول السوا طالبان دو آغانیکای دا یو کتابم نه د بخاری شریف ترمذی شریف ابو داوود شریف مستم شریف اولنا خیره pore من خلاص کړ الحمدلله شمائل د ترمذی او د غرنګي د نور څه څمره کتابونه دي الحمدلله پدارول علوم نورمانه او تمنزو کې دا ټول کتابونه دا خلاص شو چې کم پکې د نصاب کتابونه لا کومه اتاین شو نا صاحب له ما جګه خپل نصاب پوره ویلی شو او زمونډې نه چزان طالبان دي مسافر طالبان دي د بلوچستان د بونیر د سواد د دیر با جوان د جنوبي ازلاو نو دا ټول ستا سو په جماعتونو کې تاسو سره ډیر دی تاسو روړې او خلل په خدای زو د تورنګ زو د خلقو د عثمان زو د مرزو د مېرو د ګرچا پیړه ډیر شکر اندا کوم چستاسو پنوالین والے دوڑے باندے خود پاک در رسول اللہ مبارکی و باخچہ تیارا کوا تاسو پی اس سمرانے لے ستاسو رزق پی کم نشو ستاسو جمعتونو کے او خوڑا ستاسو بجلی استعمال کلا ستاسو بی استعمال کلا تاسو دی تالیبان و سرمین او کلا دا با میں شکا وے کا خیر انشاءاللہ ولی دا, دا پیغمبر دا حدیث و تالیبان سنکے بو خریرہ د قصه د حضور پاک حدیثه ذت کل عالمان شوش کړی تاسو پند ورنه لرئ او اس په خپل وطنونو تو د دین بخورې ان شاء الله لو تاسو دې خدای ډیر خوشاله کی خدای دې ډیر برکات نصیب کړي چا چې د دین د طالبانو سلامینه کړی د محبت یې کړی او د امین او د عقیدت اظهار یې کړی د خدایا له ستاد مها کړی ته ول بدلې په دنیا کې مور کې او په آخرت کې مور او جلسه تم دوکه چې خدای په خیر او عافیت سره تاسو سره جو سمرت د ستار بندي کې په مدرسو کې الحمدلله الله د هرې مدرسې نه د دین کار لري هرې مدرسې کې د دا ګیا دي دروازې شروع دي د ستار بندې په کې کېږي او د حديثو دوري دي په کې الحمدلله مون په ډېر عزت خوشاله یم جو سمرت علمان د کوم کوم محمد پرون زموږ دا د علم حقانيہ کولا ښټه کې د ستار مند یو عظیم د ستار بندي په کې وشو دا سره په زدهونکو مدرسو کې چې کم مدرسو کې د ستار بندې کیږي شوی دی خدای دې ټولې قبول کړي الله استاسو په بچو کې استاسو په نووسو کې خدای دې دین حافظان عالمان پیداړي برحمت دې يا رحمن الله اږوا وته کوي چې یو بیمار دی абаزو الله تعالی دې ولا روغ صحت ورکړي الله دې ولا شفاء ورکړي دوم سمارګری دوستان دي هغه نو ښار نه راغلي سبا زده لاہور